بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د پښتون اکاډمۍ ته ښه راغلاست. دا ځل غواړو موږ او تاسې د څېړنې په برخه کې یو ځل بیا پر یو نوي موضوع باندې کار وکړو چې هغه موږ او تاسو ته یا خصوصا هغه کسان چې په څېړنه کې لګیا دي ورته ډېر زیات مهم دي تر څو دې برخې ته توجه ډېره کړي. د نن ورځې درس زموږ او ستاسې پر پلاجاریزم باندې راڅرخي، یا موږ او تاسې په پښتو کې ادبي غلا ورته وایو، یا سرقت ادبي چې ورته یادیږي. پلاجاریزم په صورت عموم کې پلاجاریزم یا ادبي غلا په صورت عموم کې چې د بل چا نظریه، جملې او یا ورته نور اقسام چې نن د درس هغه مهمه برخه تشکیلوي د بل په نامه یا خپل په نامه هغه نشر سي، خپور سي، د ټولې اړخونو ته چې کله په دې کې سنجول کیږي د پلاجاریزم څخه عبارت دی. ادبي سرقت څخه هدف دا دی چې فقط او فقط تیوریټیکل بیس یا هغه کوم څېړونکي چې په هغه کې کار کړی وي او هغه بغیر له کومې اجازې یا ذکر کولو څخه خپل په نامه ذکر سي، دا ټوله د پلاجاریزم سره تړاو لري. مګر دلته په دې درس کې موږ او تاسو غواړو بحث پر وکړو چې تر ټولو اساس برخه ده چې پر زیاترو څېړنو کې او د څېړونکو څخه د نافهمۍ او یا ممکن د نه معلوماتو لرلو له وجې څخه رامنځته کیږي، غور پر وکړي او د ادبي غلا د لسو غوره تخنیکونو له لوري په دې وکولی شي ځان پوه کړي. نو پر دغه اساس باندې پلاجاریزم لس عمده یا ځانګړي ټایپس لري. موږ او تاسې ډولونه بولو چې پر هغه ډولونو باندې په قراره پر یو ډول باندې خبرې کوو. د دې ډولونو په زده کړې سره به موږ او تاسې وکولی شو دومره قدر پوه سو چې په یوه څېړنه کې د پلاجاریزم مخه څه رقم باید ونیول سي او څرنګه کولی شو موږ او تاسې د نورو څېړنو په لوستلو سره د جملو په جوړولو کې او یا د سنتیزایزینګ په کارولو سره د جملو په جوړښت کې د احتیاط څخه کار واخلو تر څو هر نوع سافټویر چې بیا پلاجاریزم درته چک کوي، لکه خصوصا په اکاډمیک ځایونو کې چې د ټرن اټ ان ویب سایټ څخه کار اخیستل کیږي، بیا هلته تاسو ته د شباهت کچه ډیره کمه وښیي. یو د هغو څخه چې تر ټولو مهم ډول دی زه بحث ورباندې کوم کلون پلاجاریزم دی. کلون پلاجاریزم چې پر دې باندې ستاسو توجه وي، زه فقط دلته تشریح هم ورکوم او تاسې یاداشت د ځان سره نیسئ. کلون پلاجاریزم و دې ته وایي چې د یو بل چا کار تاسې ورډ بای ورډ راخیستی وي، چې د یو بل آثر کله په یو څېړنه کې د یو موضوع په تعلق یو څه ویلي وي، ورډ بای ورډ چې کله ته د هغه ټوله کار په خپله څېړنه کې بغیر له کوم چینجز څخه، یعنی مثلا که یو چا ویلي وه چې صادرات د اقتصاد پر وده باندې، اقتصادي وده باندې مثبت اغیزه کوي او هغه په کوم ملک چې د کوم مختلفو ډاټا په لرلو سره لاسته راوړي دي ده، نو دلته به تاسې هماغه جمله په عین دستور را کاپي کوئ او پیسټوئ په خپله څېړنه کې. نو دا حالت چې کله هیڅ تغییر پکښې را نسي، د بل نظر را واخیستل سي، په هغه کې تغییر نه راځي، نو دې ته کلون پلاجاریزم وایي چې په دې کې په مطلقه توګه هغه اوریجنل کانټکسټ چې پروت دی. اوریجنل کانټکسټ څه ته وایي؟ هغه خط یا متن چې کله لومړی آثر راایستلی وي او موږ تاسې هغه رااخلو په خپله څېړنه کې ځای پر ځای کوو بغیر له کوم تغییره څخه، چې دا ډېره یو اساس برخه ده چې موږ او تاسې باید ورته متوجه واوسو. د دې څخه وروسته دوهم ډول چې موږ او تاسې تمرکز ورباندې کوو هغه ریمیکس پلاجاریزم دی. دا خاص نومونه ورکول سوي دي په دنیا کې، موږ کولی شو د دې پر تعریفونو باندې وغږیږو او بحث پر وکړو. ریمیکس سایټیشن بیا دې ته ویل کیږي کله چې یو آثر راولاړیږي یوه برخه، یو کانټینټ، یو موضوع چې کله مثلا د یاداشت نیولي وي هغه مثلا پاراپریز کوي. جملو ته فقط تاسې متوجه اوسئ. کله چې یو کانټینټ پاراپریز کوي مګر اصلا نور سورسونه څخه هم را اخیستل کیږي نظریې د یوې موضوع په تعلق د مختلفو ماخذونو څخه د کار اخیستلو څخه د جملو داسې یو برخه تشکیلوي چې هغه په حقیقت کې غلطي ونه لري، یعنی نو فالټ وي، هیڅ غلطي په هغه کې موجود ونه اوسي،
no fault هیڅ غلطي پکښې موجود ونه اوسي impeccably منظم جوړ راسي مګر سورس کوي یو اړخ ډېر څو سورسونو څخه یو جمله رااخلي لیکن په ترتیب سره یې داسې جوړوي بالاخره چې سورس ورکوي هغه څوک وایي چې دا ټوله د یوه سورس څخه راوتلي دي دا جملې ریمیکس کوي دا هم د پلاجاریزم یوه برخه تشکیلوي چې کله دا بیا ګیر سي خدا نخواسته بیا په اکاډمیک لیول کې ډېر ښه نوم نه پاته کوي د هغه څخه وروسته درېیم ډول چې موږ او تاسو ته مشهوره دی چې دا د یو انټرنیټي کوډ څخه هم رااخیستل سوی دی هغه د 404 ایرر پلاجاریزم کوډ په نامه یادیږي 404 پلاجاریزم په څه نامه دی ډېر سمپل دا کوډ معمولا کله چې تاسو په انټرنیټ کې کله صفحه راخلاصوئ نو د صفحې د راخلاصولو لپاره ځینې وخت د تاسو ته وښیي چې دا صفحه کار نه کوي یا نه راخلاصیږي نو داسې شکل کې کوډ درته ښکاره کړي نو په عین دستور کې کله چې تاسو یو څه لیکئ او سایټ کوئ مګر هغه سایټیشن په صورت عموم کې یا نه موجود وي doesn't exist هیڅ هغه سایټیشن موجود نسته یو جمله مثلا زه لیکم هغه جمله مثلا کېدلی شي صحیح وي او یا د هغه موضوع په تعلق وي مګر داسې سایټیشن کاروي چې هغه هیڅکله موجود ونه اوسي مثلا که هغه ماخذ راواخیستل سي په بعضو سرچ انجنونو کې ګوګل سکالر کې یا نورو انجنونو کې وکتل سي او هلته هغه سایټیشن په هیڅ صورت پیدا نسي دا هم په پلاجاریزم کې کاریږي او راتلای سي یا ځینې inaccurate وي غلط وي inaccurate او یا چې موجود ونه اوسي دواړه د 404 ایرر پلاجاریزم په ډله کې ځان شاملوي څلورم ډول پلاجاریزم چې موږ او تاسې بولو هغه د ریټویټ په نامه پلاجاریزم دی په دې پلاجاریزم کې معمولا څه کیږي کله چې یو آتر په خپل څېړنه کې غواړي یو د بلې څېړنې څخه یا یو څېړنیز ماخذ څخه وکولای سي یو څه را انتقال کړي او اوریجنل کانټیکسټ چې کله مثلا یو آتر د بلې څېړنې څخه رااخلي فرق فقط په دې کې دا دی په منظمه توګه پراپرلی یې څه کوي کوډ کوي مګر مشکل په دې کې دا دی په ریټویټ کې چې د لیکنې یا د متن د کانټنټ ډېره برخه ټوله پر همدغه اوریجنل کانټیکسټ باندې ولاړه وي هغه چې اول آتر څه لیکلي دي یعنې زما څېړنه وي بل چا څخه چې زه سورس راخلم دا زما د متن برخه تقریبا 90% ټوله بیته واپس پر څه باندې ولاړی پر اوریجنل ټیکسټ باندې ولاړی چې دا هم زیاتره وخت موږ او تاسې په ریټویټ پلاجاریزم کې شمیرو مګر د دې یو په بل کې بیا د موثریت کچه یې لږ ډېره هم ده بعضې ډېر ډیټیکټ کیږي او بعضې لږ ډیټیکټ کیږي پنځم ډول چې موږ او تاسې لرو هغه د کنټرول سی په نامه ده کنټرول سی په نامه کنټرول سی په نامه یې څه چې ډېره برخه د خط مکمله توګه کاپي سوي وي فقط او فقط محدود اندازه چینج پکښې راغلی وي مثلا هغه چینج لکه څنګه زه دلته یاداشت کړم مینیمل چینج لکه زه غواړم د 4-5 جملو په منځ کې چې ما کله رااخیستې وي د همغو جملو په منځ کې فقط او فقط د یو فایل برخه تغییر کړه مثلا د ابجکټیو برخه یې لږ تغییر کړه نور عیني شکل کې چې څرنګه پروت وي مکمل پاراګراف په هغه ترتیب سره راکاپي کوي او یا په خپل څېړنه کې بیرته پیسټ کوي ځای پر ځای کوي د دې څخه وروسته یو بل ډول چې موږ او تاسې تمرکز ورباندې کوو هغه چې ډېر اساس دی هغه د ریپلیس دی find replace find replace څخه هدف څه دی په دې ځای کې پلاجاریزم په دې ترتیب سره دی چې کله یو پوره کانټیکسټ راواخیستل سو پوره کانټیکسټ راخیستل کیږي او پوره کانټیکسټ کې فقط او فقط چې هر ځای فعل یا بعضې اسمونه یا بعضې صفتونه لکه adjectives کار سوي وي یا adverbs موجود اوسي د هغه ساینونیمز کاروي فقط یعنی را اخیستل کیږي فقط او فقط د هغه پر ځای باندې مترادف نور لغاتونه پیدا کوي په دغه ترتیب سره بیا څه کیږي هغه معنا یې داسې فکر کوي چې معنا یې واوښتله
پوره پاراګراف دی یو لغات راځي ډیلیبریټلی د ډیلیبریټلی پر ځای بل لغات کار کوي یا په فعل کې یو لغات راغلی یا په اسم کې یو لغات راغلی ماضي هغه د لغات ساینونیم کاروي نور ترتیب د جملو او د نور لغاتونو کاغه کې پریپوزیشنز وي کنجنکشنز وي یا نور پارت اف سپیچ برخې موجودي اوسي د جملې میکانیزم نه بدلی فقط د لغات معنا د مترادف لغاتو په شکل باندې اړوي دا هم د پلاجاریزم یو برخه تشکیلوي د دې څخه وروسته ریسایکل پلاجاریزم دی ریسایکل پلاجاریزم څه ته وایي دا یو بل ډول دی چې موږ او تاسې موډرن لیول کې موږ کولی شو دی ته ووایو په دې لیول کې کله ځینې وخت یو آتر خپلې څېړنې له پخوا څخه مثلا ولري کوم آتر چې مثلا موجود وي له پخوا څخه څېړنې لري او دی وکولای شي د خپلو څېړنو څخه یو جمله وغواړي چې د په فایندینګ یا نتیجه ګیري کې راایستلې ده نو دی هغه غواړي واپس په دې نوې څېړنه کې کوډ کې یا سایټ کې نو د دې لپاره دی ځینې وخت خپل ځان په منظمه او بشپړه توګه نه سایټ کوي دا ډول پلاجاریزم ته ریسایکل پلاجاریزم وایي چې خپل ځان هیروي داسې ګواکې فکر کوي چې هغه هم زما جمله و دا هم زما ده نو ځکه سایټیشن نه ورته کوم چې دا خپله په خپل ذات کې یوه غلطي ده د دې څخه وروسته بل ډول چې موږ او تاسې پیژنو هغه د اګریګیټر په نامه ده اګریګیټر پلاجاریزم بیا هم یو بل ډول دی چې تاسې کولی شئ په بعضې څېړنو کې دا هم وګورئ اګریګیټر پلاجاریزم بیا دغه څېړونکی د دې د خاطره څېړنه معلومیږي چې دا پلاجرایز شوې ده در اوریجنل تر کانټنټ کوم خط چې د په خپل کتاب کې یا په څېړنه کې ځای پر ځای کړي تر هغه د څېړونکي ډېر تمرکز پر سایټیشنز یا پر ریفرنسز وي له حده ډېر ریفرنس پکښې ورکول سوي وي مګر اوریجنل کانټنټ یا کانټنټ چې خپله دی غواړي ځای پر ځای کې پکښې کې په ډېره کمه اندازه پکښې کې وي یعنی د سایټیشنونو کمپوزیشن له حده ډېر پکښې کې موجود وي او اوریجنل کانټنټ چې خپله دی هغه پکښې غایب سوی وي یا ډېر کم تشریح یا په ډېره کمه اندازه سره پکښې موجود به اوسي آخري ډول چې موږ او تاسې پیژنو هغه د ماش اپ دی ماش اپ پلاجاریزم دی په ماش اپ پلاجاریزم کې بیا بل څه شته چې هغه موږ او تاسې ته ډېر مهم دی مختلفو سورسو څخه مثلا راخیستل کیږي فرض که دا یو عمده توګه سره موږ او تاسې د دې سره زیاتره بعضې څېړونکي مخامخ کیږي لیکنې راخیستل کیږي کانټنټ کله چې کانټنټ راواخیستل سي وروسته تر هغه په کانټنټ کې په منظمه توګه سایټیشن سم نه کوي یا د بعضې سافټویرونو له لارې لکه مثلا موږ او تاسې زوټیرو لرو یا موږ او تاسې مینډلې لرو یا موږ او تاسې تامسن ریوټرز 789 ورژن لرو د دې سافټویرو د نه کارولو له وجې په غلطه توګه سره موږ یو سایټیشن دلته ورته کار کړو جملې ته دا ډول پلاجاریزم ته ماش اپ پلاجاریزم وایي نو په صورت عموم کې موږ کلون اول ډول ویلی چې لغات په لغات یې ږدي د هغه څخه موږ او تاسې ریمیکس ویلی چې د مختلفو سورسو څخه جملې راخلي مګر هیڅ غلطي به ونه لري لاکن سورس به یې ورکړي د هغه څخه وروسته 404 ایرر پلاجاریزم دی چې هیڅ سورس ورکوي لیکن هغه سورس هیڅ موجود ونه اوسي هغه ماخذ هیڅ نه وي او یا غلط وي بل ریټویټ پلاجاریزم دی اوریجنل کانټکسټ چې کله دی راخیستل کیږي مګر په اوریجنل کانټکسټ کې تر ټولو مهم برخه چې شي ډېر تمرکز یې پر هغه وي ډېر په محدوده اندازه په هغه کې د یو لغات په تبدیلولو سره توپیر ورکړی وي موږ او تاسې کنټرول سی لرو چې مکمل فارمټ رااخلي ږدي او یوازې سبجیکټ برخه یا د ابجیکټ برخه تغیروي نور عیني شکل کې چې څرنګه اوریجنل پروت دی هغسې ږدي دغه څخه وروسته موږ فایند ریپلیس دی ساینونیمز باندې کوم لغاتونه چې هلته ورته اړتیا ولیدل سي فقط بدلول کیږي نور د ژبې او د پاراګراف میکانیزم هوبهو پاته کیږي بل د هغه څخه ریسایکل ډول دی چې موږ او تاسې ولوستی په ریسایکل ډول کې تمرکز پر دې دی چې خپل ریسرچر ریسرچ کوي پخوا هم کړی وي خپل ځان چې کله په نوي ریسرچ کې دی د ماخذ په توګه د جمله کاروي ځان نه سایټ کوي واپس په بشپړه او صحیح توګه سره د هغه څخه وروسته موږ او تاسې اګریګیټر لرو اګریګیټر کې داسې دی چې سورسونه ډېر زیات کار سوي مګر اوریجنل کانټنټ بیخي پکښې کم وي دا هم یو شکل د اشکالو اګریګیټر پلاجاریزم ورته وایو
نهم ډول چې ډېر عام دی هغه ماش اپ پلاجاریزم دی چې په دې پلاجاریزم سره په صورت عموم کې غلط سایټیشن کوو موږ او تاسې. یو inaccurate دی چې سایټیشن په صحیح توګه سره نسته هغه، بل داسې دی چې دا سایټیشن موجود دی همدا جمله راخیستل سوي مګر په صحیح توګه سره موږ او تاسې سایټ کوونه د خاص سافټویرونو په سلسله چې کله وسي بیا هغه سم راځي.